الله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم. یو ځل بیا ستاسو په خدمت کې حاضر ما او امید او تمه لرم چې دا ویکند به ډېر ښکلی تېروئ، باران هم وریږي او د چوټۍ ورځ هم د سبا، نو امید لرم چې په مزه کې به او انجوای کوئ به. نن یو ډېر اهم پوینټ چې دی شارټ غوندې تاسو سره شیر کول غواړم او هغه د ماشومانو د امتحانونو متعلق دی. د امتحانونو وخت ورځې دي، بعض سکولونو امتحانونه اخیستي دي او بعض لګیا دي چې د هغه امتحانونه اخلي. نو د پیرنټس دپاره یو ډیر اهم پیغام تاسو سره شیر کوم، واورئ او شیر یې کوئ او نورو ته یې ورسوئ. او هغه دا دی چې زموږ پیرنټس زیاتتر دې ورځو کې ماشومانو باندې یو ایکسټرا بوج اچي د پوزیشن لپاره. دا زموږ یو ډېر غټ د سوسایټي یو ډېر غټ مرض جوړ شوی دی چې مونږه د ماشوم نه خامخا د پوزیشن تمه لرو چې دی به پوزیشن راوړي. نو اوس الله تعالی خو مختلف انسانان مختلف پیدا کړي دي، بعضې ماشوم پوزیشن اخیستی شي، بعضې نشي اخیستی، بعضې چې دی ایفرټ کوي. نو خبر صرف دغه ده چې موږ له پکار دي چې موږ ماشومان په ایفرټ باندې اپریشیټ کو چې دی څومره کوشش کوي د خپل ریزلټ دپاره. په ریزلټ باندې ریزلټ وروستو خبره ده، ریزلټ چې دی هغه اهم خبره نه ده. اصل سیز د ایفرټ چې ماشوم ایفرټ وکړو، د ده په ذهن کې یو خبره پرته ده چې یاره زه به ښه نمبر علم، ښه ګریډز به علم. دا امپورټنټ خبره ده. نو لہذا ماشومان ایکسټرا برډن په هغې اچول، هغوی بېعزته کول، رټل، ریزلټ څومره روان دي، د دې سیز نه لږ ځان ساتل پکار دي. پیرنټس ته پکار دي چې ماشوم سپورټ کړي او د دغې دپاره چې د ده ښه ګریډز راشي، اگر چې پوزیشن یې رانشي نو د ماشوم سره یو پلانینګ سره سټډي کول پکار دي، د ته سټډي انوایرمنټ پرووایډ کول پکار دي، کتاب سره دلچسپي، د ده روټین جوړول پکار دي. روټین کې به دی څو ګنټې سټډي کوي، څنګه به کوي، څه طریقې سره به کوي، او د ده سټډي اورز کې دله بریکس ورکول، د لوبو ټایم، که دا واړه ماشومان دي که غټ ماشومان دي، د لوبو ټایم ورله ورکول پکار دي، خاص کر وړو ماشومانو دپاره زیات. او بیا چې دی د دغې روټین مطابق هغه چلول دي، دله مورل سپورټ ورکول پکار دي او دله د سټډي ټیکنیکس ښودل پکار دي چې یاره سټډي چې کې نو نوټ ټیکنګ شو یا فلیش کارډس په مدد شو، واړه ماشومان دي، یا سمرایزینګ دی یا نوټ ټیکنګ دی، داسې اکټیویټیز باندې دی ګایډ کول پکار دي چې دی په ایگزام کې ښه پرفارمنس وکړي، دی په لږ ټایم کې ډېر کار یاد کړي او دته چې دی په ایگزام کې فایده ورکړي. دغه شان ریګولر بریکس پکار دي، پراپر هیلدي هیبټس چې دی د پروموټ کول پکار دي. دغه ورځو کې د خوراک ډېر زیات خیال ساتل پکار دي. د ایگزام ورځو کې دله ښه خوراک ورکول پکار دي، دله پی ورکول پکار دي، دله فروټس ورکول پکار دي، دله ډرای فروټس ورکول پکار دي. د دې به مورلی هم ښه کېږي او د جسماني گروت په هم کېږي، دی به سټډي ته هم جوړېږي. او د ده ایموشنل سپورټ چې دی دا ډېر لازمي خبره ده چې د ده چې کوم کامیابي ده هغه سلیبریټ کړی شي افټر ایچ اینډ ایوری پیپر. او د بعض پیرنټس ما لیدلي دي خپل ماشومان راګیر کړي، ویې وهي چې تا نمبرې کمې راغلي، تا نه د پلاني زوی چې دی مخکې راغلی، د پلاني وراره در نه مخکې راغلی، ولې مخکې راغلی. دا قسمه کوېسچن زما په خیال د ایجوکیټډ سړي سره مزه نه کوي. خپل ماشوم سپورټ کوي، د ده چې هر په څنګه پوزیشن راغلی دی، ده به ایفرټ کړی، خو د ده نه به بل ماشوم ډېر ایفرټ کړی، ده کې به څه کمی، هغه کمی معلوم کړه چې ده کې څه کمی دی، دغه کمی چې دی د ده نه وباسه، دی رټه مه. ځکه چې ایجوکیشن چې دی دا د انټرست سره تعلق ساتي، چې کله د دلچسپي ختمه شوه ته پې ځان مړ کا، بلا پیسې پې ولګوه، د ده نه به کامیاب انسان نه جوړېږي. کله چې د دلچسپي نه ډیولپ شوي، د ماشوم دلچسپي به ډیولپ کو، د هغې دپاره به دی مورلی سپورټ کو، دله به اپریسیشن کو، دله به حوصله ورکو. بیا که ته پیسې لګې، د ده نه به بېشکه ده به ښه ګریډز نه اخیستي، خو دی به سبق وایي، دی به ډیګري اخلي او د ده نه به یو کامیاب انسان جوړېږي. نو دغه یو څو خبرې وي ډېرې اهم تاسو سره د شیر کولو. بل ویډیو کې به انشاءالله بیا حاضرېږو، هغې پورې الله حافظ.